अस्सलाम वालेकुम दोस्तानो भाई नन बता खैर सरा द ए सी डिसकनेक्शन मतलब ए सी रखो द ए सी गैस स्टोर कहो द ए सी गैस स्टोरेज द पारा मुंग यो तरीका खाओ जो पति तरीका बता सो गैस स्टोर का वही और ए सी पर रखुजा वही का सर्विस का वही का जे बदला वही का हर सक वही आगे द पारा था सो अवल बता सो स्विच वाला का वही पावर स्विच वो वाला का वही बटन बा आन कही ए सी पर रिमोट सारा आन कही जो ए सी आन शी नो दा बता सो कूल मोड था वाचो वही मतलब यख मोड था शी यख तम वाचो लो दा तकरीबन जो सुमरा कूल भी नो उमरा जरबा دا کمپریسر آن شي او چې کمپریسر څنګه آن شي نو تاسو به لاړ شئ آؤٹ ڈور ته آؤٹ ڈور کې به تاسو کم یو چې ورکوټ نری پیپ دی هغه به بند کړئ نو نو ګرانو دوستانو دا هایر ڈی سی انورٹر دی کم چې انڈور تاسو ته موږ وښودلو اوس آؤٹ ڈور ته موږ رالو او د خیر گیس پکې سٹور کوو نو دا د آؤٹ ڈور یعنی سسٹم دی دا به اول به تاسو داسې کار وکړئ دا ډکنم په کلاو کوي ښه طریقې سره چې دا ډکنم کلاو کوي دلته به دوه پیپونه وایي نه دوه پیپونو کې چې دی کنه دلته تاسو ته وګورئ دا پہله به کرنٹ چیک کوي چې کرنٹ خو پکې نشته ځکه چې کرنٹ هم خطرناک کرنٹ وي د دوی او دې کې دوه پیپونه یو نری پیپ وي او یو چې دی غټ پیپ وي اور دے تو کاپر پائپ دا کاپر یعنی دا تانبے والا پیپو ندی اور دے تو وہی دا ددی والو ندی نو دی والو مانی جی کم نٹو نہ لگی دلی کہ نا دا گیس دے کے یو کے زی ابل کے راضی نو دوستانو دا تاسو چیک کئی دا نٹ سمر دے دا انیس نمبر چ دے انیس نمبر چابی بنے دا نٹ کلاوی گی دا دوانا پا انیس نمبر بنے دا انیس نمبر چابی دا کتا سر سکورنج بھی نو سکورنج سر ہم کلاو والے شئی نو دا مونږ تیار کولو کړی دی دا انیس نمبر چابی سره نو دا په ایل کې سره به د دې گیس بندیږي تاسو به اول ایل کې سره دا چار نمبر ایل کې دا او دې کې لږ لږ کرنٹ هم شته ځکه چې مونږ په ځمکه ولاړ یو او خپې تقریبا پلاسټک چپړې نه لري نو دا به تاسو بند کړئ لږ لږ کرنٹ پکې دی مونږ ځکه په لاس سره کوو چې کرنٹ دی پکې او ډېر احتیاط به کوئ تاسو دا نری پیپ به تاسو پہله بند کړئ چې دا هم بند کړو نو ډایرکټ اور پسې تقریبا داسې یو منټ خوشا کې به یو منټ انتظار به وکړئ او تاسو به بیا هغې نه وروسته رو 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 دا به یو منٹ کے دا دویم پہ غٹ پہ بہ ہم بند کئی تو ریموٹ سر بے بند ما پلاس سره ځکه نیولې دی چې دې کې کرنٹ دی کمپریسر لږ شارټ هم لري او مهرباني به هم دا وي چې تاسو پہله کرنٹ چیک کوئ اول به تاسو کرنٹ چیک کوئ نو اوس به مونږه دننه نه بٹن بند کړو بس زمونږ وال فل بند شو گیس اوس بند کړئ تاسو بند کا کله چې تاسو گیس بند کړو او ہیٹر هم هر څه سٹور کړو گیس هم سٹور کړو او اوس به تاسو دات بند اٹونه دي دات بند اٹونه بکولا وای او چې کله دین اٹون ته ورسېږي د هر یو خپل خپل چابي وي نو هر یو به په خپلې خپلې چابۍ باندې کلاو کوي که چابۍ نه وي در سره
نو پس کورنج بے کلاو کئی پس کورنج اس خدا دے مونکو لوک رہا مونسرا سسٹم برابر دے انشاءاللہ او دا بدوانا کلاو کئی دا دے گیس پا کس ٹور شوئے دی مطلب دا چی گیس ضائع نشو گیس ٹور شو کچر تا صحیح کار نوے شوئے نو بیا گیس با زمون ضائع کئی دو اس با دوبارہ دا دو خپل نٹو نو پی اور فٹ کو بس فٹ شو زمون گیس ٹور شو اس ان سائڈ چ دے کنا کم انڈور چ دے انڈور پ کمرہ کے دن نہ لگے دلی وی اگ بوس کو لاو ہم مخ کے د دینہ چ مونگا انڈور کو لاو انڈور نہ مخ کے آؤٹ ڈور کے چکم دا درے تورنا دا پاور دی دا درے تورنا دا بجلی چیتی دا درے وانا با مونگ کلاو دا درے وانا با کلاو دا یو چی دے دا پکی ارت تار لگے دلے دا پکی ارت دے کمرے تا دلنا کمرے تا چلا رو دلتا دا کم ٹیپ چی پورے چاڑو شوے دے دا دے دی تا انسولوشن ٹیپ ہوئی دا ٹیپ چی دے دا دا ٹیپونو او دا دلے تارنا تو شوے دے دا پکلاو دا انسولوشن ٹیپ مونگ لرے کو او اوس د خیر سره دی کې هغه دو جوینټونه دي هغه دو جوینټونو ته به ځان رسوو جوینټونه داسې شي د پیپونو د پیپونو جوینټونو ته به ځان رسوو پای کې خپل نټونه لګېدلي دي هغه نټونه به کلاوو تاسو ته هغه نزدې نه ښایو دې ته به کوشش به دا کوئ دا به داسې بره طرف ته به کلاوئ بره سیټ ته بره سیټ ته به دا اوچته وئ پورې تاسو د بیک سیټ ته دی د یونین ټایپ نټونه لګېدلې دي او دا د خپل چابي دا د خپل چابي د خپل سیز دی او خپل خپل سیز کې دا نری په خپل نه دی دا په دا دونه نټونه به کوله وای هغه نو څه پتا انسایډ چې د کوم انډور چې دی دا انډور به جدا کیږي مونږ سره ملګرتیا کوي ان شاء الله نور مزید ویډیوګانې به تاسو سره شیر کوو خوشاله اوسئ ډیره مننه او ستاسو د لایک او سبسکرایب په هیله